ابراهیم جان ډیره مننه چې له بی بی سی سره مرکې ته مو وخت راکړ. مرکې ډیره کوي هم نه خبرې هم ډیره نه کوي، خو مینوال خو تبن لري ملي لوبډلې ته لوبه کوي. ډیر مینوال به د غواړي پوښتنه چې ابراهیم زدران چیرې زیږیدلی و، چیرې را لوی شو، لږ د خپل وړوکوالي په اړه راته وغږیږه. بسم الله الرحمن الرحیم. اول سر کې خو د بی بی سی تلویزیون ټول لیدونکو ته سلامونه وایم. زه خوست کې زیږیدلی یم، مربوط دی مرکز ماتون مرنی مربوط یم، نو خوست کې مې پیدایښت دی. د خوست سیمه خو بیا په دې وروستیو کلونو کې بیا نو چې کله د کرکټ خبره کېږي، خوست یو د هغو ولایتونو نه دی چې پیاوړي تکړه خورا ډېر لوبغاړي پکې سر راپورته کړی، تر ملي لوبډلو رارسېدلی دی، نوم یې کړی دی. ابراهیم زدران په کوم عمر کې کرکټ سره مینه پیدا شوه؟ لوبه یې په کوم عمر کې پیل کړه؟ مینه خو مې د ماشوموالي نه د کرکټ سره وه، خو کله چې په اول ځل افغانستان 2010 کې ویسټ انډیز کې چې کومې لوبې وې د ورلډ کپ T20، هغه کې ما خپل کاکا تره نور علي مې چې ولیده 50 وکړه، نو زه ډېر تشویق شوم چې کرکټ لوبې ته دوام ورکړم، نو د هغې وخت نه ما کرکټ پیل کړ. د کاکا خبره دې وکړله، دا یو پیاوړی اوپنر توپوهونکی یا بیټسمن بلل کېده، د ده مشوره وه چې ته هم په دغه پوزیشن کې لوبه وکړې په لوبډله کې، که نه له پیله دې خپله جوړه وه د اوپننګ سره؟ نه، کاکا خو مې هر وخت مشوره راکوله چې ته کرکټ استعداد شته در کې لوبه کوی شي، خو زما ټیکنیک ته په کتو د هغې مشوره م او د ما خپله هم دغه شوق و چې دغه اوپننګ زه وکړم، اول بیټنګ ته چې کوم پلیئر راوځي. کله چې را لویدلی او له کرکټ سره مو مینه هم وه، په افغانستان کې طبعا چې د مسلکي روزونکو کمی تل و، اوس هم ښایي وي، ځینې لوبغاړي حتی داسې ویلي دي چې له یوټیوبه یې هم لوبه زده کړې ده. ابراهیم زدران چې را لویده، داسې څوک و چې روزنه یې وکړي یا زده کړه مو ورنه کړې وي، یا متاثره اوسئ ورنه؟ هو بالکل، نور علي کاکا مې ما سره ډېر کومک کړی بیټنګ کې، ما که داخلي لوبې کولې ما سره به ډېر کومک کوه، ان تر نن ورځې پورې چې زه کله لوبه کومه کرکټ کومه کومه کمزورتیاوې دی ما سره شیر کوي، ما ته وایي چې دغسې لوبه کوه. نو نور علي هم یو تخنیکي لوبغاړی ده، ښه لوبه کوي، د هغې بیټنګ ما ډېر کته. همداسې نور په نړۍ کې ډېر لوبغاړي دي چې ډېر مثالونه لري، سچن تندولکر شو، کومار سنگکار شو، ای بی ڈی ویلیر شو، همداسې حشیم عمله شو، ډېر بیټسمنان وو، د هغې لوبه ما کتله، نو ځکه زه اوس دغسې لوبه کوم. ته ملي لوبډلې ته داسې به ووایو چې ګام په ګام راغلې، په ځوانو لوبډلو کې دې هم ملي ځوانو لوبډلو کې دې ګام په ګام لوبه وکړله، د هغه سفر په اړه لږ راته ووایه چې څنګه خوست ته راغلې، کابل ته راغلې، بیا په ځوانو لوبډلو کې، بیا 19 کلن او نړیوال جام او تر هغې چې بیا ملي لوبډلې ته رسېدلې. ما اول سفر 2012 کې د انډر 16 سره وکړ، بیا 2014 کې هم، نو 2014 کې ما انډر 19 ته سلیکټ شوم، بیا انډر 16 نه بعد اوبخه ډېر دی، انډر 19 نه بعد زه بیا ایمرجن ته راغلم، ایمرجن بیا زالف لوبډلې ته راغلم. نو دغه مرحلې ما پرفارمنس کوو کرکټ بورډ ته، ما خپل رنزونه کول، د هغې اوسط په مطابق زه بیا ملي ټیم ته راغلم چې 2019 کې ما اوله ډیبیو میچ وکړ د بنګلادیش خلاف. نو الحمدلله تر اوسه پورې لګیا یم او کوشش کوم چې ښه اوسط سره او ښه استعداد سره مخ ته لاړ شم. نو ته ابراهیم، د دې خبرې یو ثبوت یې یا ښه مثال یې چې که په ګام په ګام په 14 کلنو کې، بیا په 19 کلنو کې او په الف لوبډله کې څوک لوبیږي، پرفارمنس کوي، منډې کوي، یو ورځ نه یو ورځ ملي لوبډلې ته لاره شته. که ستا دغه مرکز ستا د خبرې یو ځوان یو 15 کلن نن اوري په افغانستان کې، کرکټ کې په ځان باور ساتل ډېر مهم دی. ما کوشش کوم، ما هر وخت ویل ځان سره چې زه به کوشش کوم، ښه رنځونه به کوم، انشاءالله هدف ته به رسېږم. او هغه ځوانان چې مقصد غواړي ملي ټیم ته راشي، هغه ډېره خواري به کوي، او څومره چې مثال به ورکړم چې سټپ بای سټپ، یعنی زینه په زینه چې دوی راشي، دوی ښه تجربه حاصله کوی شي، د انډر 16 نه ونیسه تر ملي لوبغاړي لوبډلې پورې دوی ته ډېره تجربه کیږي، خو دغه کې ډېرې مرحلې دوی تېروي. نو هغه پلیران چې
کرکټ ولري آینده ولري نو کوشش باید ډېر وکړي ځکه چې ډېره تجربه حاصله کړي نو ان شاء الله ملي لوبډله ته په اسانۍ راتلی شي. په لوبډله کې بیا په توپ وهنه کې بیټنګ کې د اوپننګ پوزیشن داسې دی چې پاتې ټوله لوبډله ډېر حساب هم پرې کوي ډېره تکیه هم پرې کوي. که اوپننګ ښه کېږي عموما لوبه هم ښه روانه وي، که اوپننګ ښه نه وي نو پر نوره لوبډله هم فشار راځي. یعنی خورا حساس او مهم رول دی په لوبډله کې. دغه فشار سره څنګه یې کنټرولوي او څومره مهم دی دا ستا رول په لوبډله کې؟ هو بالکل فشار وي، خو زه هر وخت کوشش کوم چې فشار وانخلم، مثبت سوچ سره لوبه وکړم، لوبې ته دوام ورکړم. کوشش مې ډېر وي چې څومره یو ښه پیل د ټیم لپاره راځي زه ورکولی شم هغسې لوبه وکړم. صحیح. او کله چې لوبې ته راځي طبعا هر لوبغاړی له یو پلان سره راځي، ځان ته د یو خپل هدف ټاکلی وي چې 15 به ورو لوبه کوم، بیا به تیزه لوبه کوم، یا تر 50 ځان رسوم، څه فکر سره راځي؟ که دا توپیر کوي مخالف لوبډلې ته په کتو هره ورځ کېدای شي پلان بدل شي. ویکټ ته په کتو زه اکثره کوشش کوم چې لوبه وکړم، هر څنګه چې ویکټ یې هماغسې لوبه وکړم. که چېرته ویکټه سخته وي بیا کوشش کوم چې ډېر تیز بیټنګ ونه کړم، هغه یو پلان جوړ کړم. زموږ ټیم کوچ کیپټن همدغه پلان وي چې د ویکټ باندې څومره رنزونه وکړو، نو که ویکټ ښه یي بیا رنز پی کیږي، بیا هغه کوم رقم بیټنګ چې ضرورت وي هغسې بیټنګ به کوم. د فشار یا د روحیې خبره خو مو وکړله چې ټمپرامنټ خبره کیږي او هغه هم ډېر مهم دی، خو که د تخنیک په اړه هم لږ وغږیږو، کوم داسې نړیوال اوسنی یا پخوانی بیټسمن توپ وهونکی شته چې فکر کوي چې د هغه په تخنیک لوبه وکړي یا د هغه په سټایل لوبه وکړي، یا چې ډېر دې خوښ دی او فکر کوي چې د ده په څیر واوسي؟ هو بالکل، لوبغاړي خو ډېر دي. ویرات کوهلی شو، هغه لوبه زه ډېره ګورم، یو ښه انسپایریشن دی. نو د انډیا اکثره بیټسمنان لوبې زه ګورم، کیل راهول شو، روحیت شرما شو، همدغسې د پاکستان یو لوبغاړی بابر اعظم ښه ټیکنیک سره لوبه کوي، ویلیمسن شو. اکثره د کوم ټاپ آرډر کې چې بیټنګ کوي، اوپنران یا ون ډاون چې راځي، ځکه زه په همدغه پوزیشن کې لوبه کوم، زه اکثره د دوی میچونه ډېر ګورم، ځکه دوی هغسې په تخنیک سره لوبه کوي چې کوم پوزیشن کې زه لوبه کوم. ځینې توپ وهونکي وایي چې د تیزو بالرانو پر وړاندې ډېر راحته دي، آرامه لوبه کوي، له سپینرانو سره یې جوړه نه وي، په عذاب وي ورنه. ابراهیم ځدران د تیزو بالرانو پر وړاندې ډېر راحته دی که سپینر او که نه، هېڅ توپیر نه کوي؟ نه، الحمدلله زه اکثره دا کوشش کوم چې بیټنګ کمزوري ونه لرم، څنګه چې په نوي بال سره زه لوبه کوم، زه اوپنر همدغسې سپین برخه کې هم ډېر کار کوم، نو ډېر کوشش مې فوکس توجه مې ډېره وي چې مقصد نوي بال باندې هم لوبه وکړم، چې کله سیټ شمه زاړه بال باندې هم لوبه وکړم. ځکه که چېرته زه 10 یا 15 اوور لوبه کوم، نو بیا دغه پاتې نور اورونه چې دي دغه بیا زه لوبه نه شم کوم. خو ما کوشش همدغه وي چې هم زوړ بال سره هم نوي بال سره زه لوبه وکړم، نو د زوړ بال پریکټس ډېر کوم سره د نوي بال. او په دې کې یو بل مهم فکتور بیا د ویکټ هم دی، د آسیا ویکټې ورو ویکټې دي، سلو ویکټې دي، بیا په انګلستان کې که څوک لوبه کوي یا په آسټرالیا کې لوبه کوي تیزې ویکټې، په کوم ډول ویکټې ډېر راحته یي؟ ځینې ویکټې تیزې وي چې بال راځي په بیټ، او ځینو لوبغاړو ته دا خوند ورکوي چې بیټ ته بال راشي، ځینې بیا په سلو ویکټو راحته وي. ستا څه ډول ویکټو باندې لوبه خوښیږي؟ زه په هره ویکټه باندې لوبه کول خوښوم، او اکثره چې سخته ویکټ یي زه لوبه پرې کوم او رنز پرې وکړم، ډېر خوند راکوي، ځکه آسانه ویکټ باندې رنز هر وخت کیږي، نو خوند هلته کوي چې مقصد یو پلیئر په سخت کنډیشن کې سخته ویکټ کې رنز وکړي، یو ټیم د ټیټ ځای نه مقصد پورته کړي. او ویکټ هم توپیر کوي، یو کې کنډیشن چې دا ټول کې د کرکټ سخت کنډیشن ده، آسټریلیا بونسی ټریک ویکټ دی هغه ځانته کنډیشن ده، او ایشیا کنډیشن کې مقصد بال ډېر پورته نه راځي، لاندې راځي، نو ویکټ فرق کوي. نو زه کوشش کوم چې هر کنډیشن ته هر ویکټ ته ځان چمتو کړم. کرکټ په تیرو 15 کالو کې یا د کرکټ د لوبغاړي ژوند ډېر بدل شوی دی، هغه مسلکي توب یې ډېر زیات شوی دی. یعنی یوازې په لوبه کې پر پچ د لوبې برخه مهمه نه ده، کله چې له لوبې بهر یې، کله چې په نت کې یې پریکټس کوي، کله چې خوراک کوي، کله چې آرام کوي، خوب کوي، یو ځوان لوبغاړي دپاره دغه نور شیان له لوبې له میدانه بهر
دغه نور ټکي څومره مهم دي دا هغه ځوانانو لپاره چې ستاسو د مرکه ګوري او غواړي چې لار پیدا کی لیګونو ته یا ملي لوبډلې ته یا دولس کلنو ته کوم ټکو ته باید ډیر پام وکړي نه یوازې د کرکټ پریکټس ته او بالکل ډیر ښه پوښتنه دی وکړه یوازې داخل دی سرکل کومه دایره چې د کرکټ ضرور ده زه به دا وایم خو د غین علاوه خوب ډیر مهم ده خوراک ډیر مهم ده چې انټرنیشنل لیول کې تا خوب نه یې صحیح خوراک نه یې صحیح ا ډیسپلین دی نه یې صحیح او په افغان لوبډلو لوبغاړو دانی وک کېږي ځینی وخت چې وای پام نه کوي خوراک سم نه کوي آرام سم نه کوي فکر کوي چې دغه بدلون ورو ورو را روان دی دغه ځوان لوبغاړي چې ملي لوبډلې ته راځي یا په لیګونو کې چې لوبېږي ته یې څرک ویني چې هلکان اوس پو شوی دی چې یوازې ستا خبره چې د سرکل دننه لوب نه ده او بالکل اکثر ازوانان کتا سو غره نن سبا فټ دی ډیر ډیر صحتمند دی خلوب کوي خو نتیجه ور کوي کچیر ته یو پلیر فټ نه صحتمند نه یغه بیا خو نتیجه نه شو ور کوي زه د یو بیټسمن صفات کچیر ته فټ نه ومنو 50 رنز وکما 50 نه بد زاوټ کیږي نو که زه فیټ وم صحتمند وم 50 هم کوم سلم کوم یو نیم سلم هم کوم نو د فټنس چې دا ډیر ضرور ده د افغانستان د کرکټ کورنی لوب لیگ کې د هم لوبا وکړه د شپږیزې لیگ د ملي لوبډلې د پاره څومره مهم ده چې ځوانان پیاوړي لوبغاړي ملي لوبډلې ته راشي یا نولس کلنو ته او ځوانو په افغانستان کې ځوانو د کرکټ لوبغاړو ته چې 15 کلن 14 کلن یا 13 کلن دي دوی د پاره څومره د خیر روحیه سبب ګرځي شپږیزه لیگ په خپل ځان کې او بالکل شپږیزه لیگ یو غټ لیگ د داخلي افغانستان کې کته سو ګورغه کې ټول د افغانستان ستوري چې د لوبغاړي هغه کې لوبي اکثره د مونږه پلیران چې د لوبغاړي په لیگو کې لوبي نو هغه د لیگو تجربه ایکسپیرینس دوی په دغه شپږیزه لیگ کې شریک کوي د ځوانانو سره نو دا غلیک چې دا د شپږیز نه تاسو وګورئ یو ګورئ ډېر ځوانان 119 ته ایمرجن ته الف لوبډلې ته ملي ټیم ته راغلي نو دا غسې لګونه چې څومره ډېر کیږي نو ځوانان به مخ ته راځي او شپږیز کې خو مو لوب کړی د خو په انګلستان کې مهم کلب ته لوب کړی دا ډول تجربه څومره مهمه وي د یو لوبغاړي په لوبیز ژوند کې چې په نورو هیوادونو کې په نورو پچونو لوبي وکي یو بل کلچر د کرکټ دا څومره مهم وي د افغانستان کرکټ د یو کې لندن کرکټ انګلند انده سي دی انډیا دی استرالیا دا ټول توپیر لري نو زه خپل اچکل دلته راغلم دا یو کې کنډیشن کې مالو بکولا یعنی څلور پنځه میچ ما ډېر ادي کرکټ په سلا سټرګل کو د کنډیشن سره زه بلد نه وم نو بیا چې دلته مالو ب وکړه د وکټ سره زه بلد شوم دلته پوي شوم چې څنګه باید زلو ب وکم څنګه زه باید کرکټ وکم نو فرق لري صحیح او رابش ابراهیم جان د کرکټ لوبغاړی یوازې ژوند د کرکټ پورې محدود نه ده هر څوک شخصي ژوند لري کورنۍ لري او ستامینه وال غواړي چې نور معلومات ستا پړه واوري وو پختي کرا شو دي ته چې په کور کې کورنۍ کې پچا ډیر ګران ابراهیم والا ګران خوب ټول یم ځکه کوشش کوم چې ټول ګران اوسېګ نو پچا ته ډیر ضرورت ورته لري مو باندې مې ډیر ګران یم نور علي باندې ډیر ګران یم سپورټ کې مې ډیر تشویق کې مې کرکټ کې صحیح کرکټ کې د سفرونو هم ډیر وکړل هیوادونه د هم ډیر ولیدل خارونه ډیر ولیدل کوم هیواد یا کوم خار کې ډیر خوشاله زړه دې لګیدلې وی آرام احساس کوي نو سفر هم کړی دی ګرځېدل یو سان دازا نو تیر کال می لندن کې دلته یو لس میاشتې تیر کړې لندن می خوشاوې ده خپل یو کې زکه په ډیر ګرځېدم اکثر مونږ چې لاړ شو سفر وو نو ډیر ګرځونه زکه خپل کرکټ تم توجه یې نو هغه کال ما کرکټ ته هم توجه وا کرکټ دی پر راغلم خو یو څه اندازه مشکلات کې هم گیر شوم نو دلته پات شوم وګرځیدم نو پوره مې یو کې لندن ولید نو زکه خوښ شوم د سفر بیا یو تاوان دا وی چې هر وخت سړی د خپل خوخي خوړن شي پیدا کولای په خړو کې مڅ ډیر خوخ دي سړي خوخيږي هو ولا بالکل ما باربیکیو ډیر خوخيږي د چرګ غوخه باربیکیو یا د غوا غوخه باربیکیو چې هغه مې ډیر خوخيږي صحیح او رنگ د کوم رنگ بیا ډیر خوخیږي یما تور رنگ ډیر خوخیږي تور او سور
تورنګ ملي لوبډله کې د ډیرو لوبغاړو د تور رنگونه خوخیږي نه پیګم چې څه خبره ده او او په ملي لوبډله کې تبن ملي لوبډله خو دی وی کورنۍ په توګه دا ټول سره ملګری دي دی وی لوبډلې غړي دي لکولونه دي سره خو بیا هم زرتا نګدې یو ملګری خامخاوی په لوبډله کې ته چل لشپاړس کلن لوبډلې بیا نو لس کلن یو تر دې ځای را ورسېدلې نګدې ملګری دی زرتا درتیر ملګری څوک د په ملي لوبډله کې ولا ټول می ملګری دي انډیوالان مې کوشش کوم ټول سره نږدې اوسېږم خو اوسېږم سیاسي ځواب نو ناخلې دي چا مجيب سره اکثر ډېر وم ترورځي مې هم کې ګران یو بل تامونګ واړه یو ځای ستر شوی یو مجيب خو بل تام مشر وی یو څه ګومان کوم که یو نیم کال مانه یو نیم کال خډیر ډیر تو پیر مترم برونو نشته خا مجيب خو اخو ترورځي شو هغه خو نه حسابيږي په نورو کې نوین سره ډیر وم نوین الحق سره او رحمان اکبر سره وم اکرام علی خیل سره وم کیس احمد سره وم صحیح یعنی دا په سفر کې هم شاید تر ډیر سره ملګری یو ځای هم دغه ټیم ته دی انډر 16 دی انډر 19 یو ځای راغلی او چې اوس پورې ملي ټیم کې پاتې شوی لا خو ځوان یې ډیر کلونه د مخ کې دی ډیر نور لوب به هم وکي خو کله د داسې فکر کړی چې کای و ورځ ل کرکټه لاس په سر شوی نو ابراهيم زدران په څه کوي بل مسلک به څه وي پلان به څه وي لکه کرکټ ور اخوا ول نه بالکل سوچ هم راز انسان ته ژوند د کنه پته نه لګي خو کوشش کوم چې یو ښه کرکټر پات شم کرکټر سره څنګه یو ښه رزون کې جوړ شم چې د افغانستان لپاره نور هم خدمت وکم اوس یې کرکټ کې کوم غینه باد باید د خپل تجربه خپل کرکټ افغانان کوم کرکټران چې دغه ته ورزده کوم او وایم هم د افغانستان لپاره کومک وکم د یو توپ وهون کی بیټسمن په توګه خامخابه په نړیوالو بالرانو کې داس یو څوک وی چې ډيري پازاب کړی یو بالکل دغه پر وړاندې لوبه سخت وای خو نه درکو یا شاید ډیر زل سوځولې داس څوک شته کنه یا رشتہ نه خو زه چې کله رشید لوبه ما رشید دغه بال ډیر سخت دی لوبه ولې ډیر سخت دی یوازې په لوبو کې کا پریکټس کې هم لوبې کې پریکټس کې اکثره خو مونږه لوبې یو بل سره ډیر نه دی کړی ځکه پریکټس هم ډیر وي لوبې خو مونږ د مخالف ټیمو سره کوو نو رشید بال چې دا ډیر سخت په آسان نه لوبول کی نور د سکوم بالر نشته چې زه یاد ته نو وېره وکم یا ته نو ډار شم ځکه په ځان مې باور وي کوشش کوم چې خې ولوب صحیح مورال جیک ساتم او د خپل لوبیز ژوند په کومه لاسته راوړنه ډیر او بیا دې چې ډیر لوی لاسته راوړنه ودرته ستا په ګومان لاسته راوړنه مې ملي ټیم ته راتلل ډیر غټ لاسته راوړنه و دي ما ځکه ما ډیر کوشش کړی دی ملي ټیم لپاره چې زه یو ملي لوبغاړی جوړ شم نو اول لوبه چې ما وکړه دی بنگلاديش خلاف اول ټیسټ میچ و دي ما چې هغه کې ما وات یې منډه وکړه اوټ شوم ما کوشش وای زه سنچری وکم هغه سنچری کما کړی وای تقریبا 15 ریکارډونه ما جوړول په دنیا کې خفا هم شوم خو بیا هم الحمدلله دی الله نه ډیر شکر شه اول میچ کې ما وات یې منډه جوړ کړه هغه ما دی پر ډیر غټه لاس راوړل د خوخي کرکټ بنا د کومه دا ټیسټ یا ورځنی کا شلوریزه ما الحمدلله درې واړه فرمټونه خوخیږي او کوشش کوم چې دی افغانستان لپاره دی یو اوپنر په صفت په درې واړه فرمټو کې پات شم او کوشش وکم دغه خلیګا زړه کم یعنی دغه مشکل باید د افغانستان مون لري زه کوشش کوم چې ټیسټ کې ون ډی کې او ټی 20 درې واړو کې او کوشش کوم ته وجو می پم دغه یی چې مقصد درې واړو کې پات شم د هر چا په زړه یو ارمان وی کاغه کرکټ لوبغاړی وی کاغه خبريال وی کا هر څوک وی د ابراهيم زدران په زړه لو ارمان څه دی چې خای تر اوسه پوره شوی نه وی ولا ارمانونه خو ډیر دي خو ارمان می داده چې نورلی سره یو ځای وکړي او په یو لوب کې دواړه یو ځای لوب سره وکړي ملي لوب دل د ملي لوب دل لپاره دواړه یو ځای لوب وکړي دا به هم رښتیا لوی خبره وي چې تر او رار دواړه راشي او د افغانستان لپاره بالکل ارمان لرون ان شاء الله خبر راځي ان شاء الله توکل په خدای تیر زیاته مننه ابراهيم جان کور ودان